دا وګره او کتل په لا دا وګره بیا تیر او بیا تیر اوس رانه وتر علي ګل تلالو خو په لې وو ویل مشو زوم غدا مشو سر کو تو وګور کنه وره کیمره ته قتل دي خان دا وګره ا ا شکل خو صفاره راځه ماشوم دا ګوره ته ماشوم بغیر اته دا نه ګوره نو سر ته ګوره کو ځلین ځای ګوره بورنه بوره هغه سو پیری چانس والے دے وای چا پورخه تکینی کینه نی سره بیا کینی بوره بیا پاسی یو سم ماستر قسم دا یار دا خبرین کوي وسه هاه کار دا بوره دا وګوره دا ماشوم بیا راغه خدل ته وتا واو واٹ ا کون دی یاترانا کام کر یار بھائی یزدی کس پدی پوزا نہ خدا کا دے سو اخستلو یہ کیا لیے ہے اس کلر کے اوپر سے وہ گتا لیے کہتے میں یہ لے کے اتا ہوں